زمادره نو محترم و مینوالو وطنوالو د دنیا په هر ګوټ کې چې هستی خدای پاک دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. درنو محترم و مینوالو، نن محترم استاد زلان چې د افغانستان ټول شاګردان د پوهنتون ورسره د نامه سره آشنا دي، افغانان زیاتره آشنا دي، دا ځوان محترم استاد خپل یو شعر په فیسبوک کې مونږ سره شیر کړی و. نو زه غواړم چې د دې محترمې سرمایې څخه چې مونږ ته د استاد زلان نه پاتې کیږي تاسو سره شریک کړم. یو جهان مننه دا چې د استاد محترم نه ما اجازه نه ده اخیستې او شعر ډیر خوږ په سترګو راغی. نو خدای وکړي چې بې احترامي ونه شي. استاد محترم ما په خپل لویوالي سره وبخښئ. استاد زلان په خپل شاعرانه ژبه کې داسې وایي: لکه کاڼی د سنګسار په خوا کې پروت یم، لکه کاڼی د سنګسار په خوا کې پروت یم، زه معصوم د ګناهګار په خوا کې پروت یم. هر ورځ پرې شل او سل چې وژل کیږي، زه د داسې یو ویلار په خوا کې پروت یم. خپل شلیدلی ګریوان نشم پرې ګنډلی، ماته ستن یم د لنډتار په خوا کې پروت یم. جنتی یمه ملا چې غصه نشي، جنتی یمه ملا چې غصه نشي، زان کدن کې د خمار په خوا کې پروت یم. هر شپه یې له اسمانه ستوري لویږي، هر شپه یې له اسمانه ستوري لویږي، زه د داسې یوه خار په خوا کې پروت یم. زه له ډاره خوځېدی نشم زلانده، زه له ډاره خوځېدی نشم زلانده، زمانه شوه چې د مار په خوا کې پروت یم. لکه کاڼی د سنګسار په خوا کې پروت یم، زه معصوم د ګناهګار په خوا کې پروت یم. یو جهان مننه درنو محترمو مینوالو، خدای وکړي ستاسو قیمت به هغه وخت مې نه نیولی. او د محترم استاد زلان نه یو جهان مننه. السلام علیکم.